شاعر پوره شاعر نه وي چې هغه سره د خپلې الوکې او د خپل نیکه او د خپلې اقرباو تاریخ نه وي. نو لکه څنګه موږ د خیبر د الوکې نه 4 ځل کفر وال خوړلی دي چې چنګیز مغولو و انګریزانو و دین بیام نو هغې په منظر کې مو یو نظم لیکلی تاسو لا کوم وایي چې زه د شملې زه د حجرې زه د جرګې سړی وم زه د شملې زه د حجرې زه د جرګې سړی وم زه مړه چېرته د پردو د مزدورۍ سړی وم او وایي چې ما د چنګیز و د انګریز د کفر ښکر مات کړي ما د چنګیز و د انګریز د کفر ښکر مات کړي ما خپې لاسونه د مغولو د لښکر مات کړي د سمندر نه هم د لوی ابسالې سړی وم د سمندر نه هم د لوی ابسالې سړی وم زه مړه چېرته د پردو د مزدورۍ سړی وم او یی چې ما د وطن خدمت په ښکار د غرڅنو کولو ما د وطن خدمت په ښکار د غرڅنو کولو دلته به خوب ما په څرمنو د زمرو کولو ما د وطن خدمت په ښکار د غرڅنو کولو دلته به خوب ما په څرمنو د زمرو کولو زه د دې غرونو سخت دریځه جنګیالی سړی وم زه د دې غرونو سخت دریځه جنګیالی سړی وم زه مړه چېرته د پردو د مزدورۍ سړی وم مننه یی چې هم عجب خان هم دریا خان هم ملخان یم زه هم عجب خان هم دریا خان هم ملخان یم زه د دغې خاورې مجاهد د هر دوران یم زه خو اوس داسې یم لکه د دې وطن پردی سړی وم هم عجب خان هم دریا خان هم ملخان یم زه د دغې خاورې مجاهد د هر دوران یم زه خو اوس داسې یم لکه د دې وطن پردی سړی وم زه مړه چېرته د پردو د مزدورۍ سړی وم او د لوی خیبر د تاریخونو یې کتاب لا وکړو د لوی خیبر د تاریخونو یې کتاب لا وکړو وطن بې ننګ و ظلم و یوړو په دریاب لا وکړو سحر نسیم مالک ته لوی خزانې سړی وم زه مړه چېرته د پردو د مزدورۍ سړی دغه ملګریو له یو روماني څو شعرونه یم وایي چې د سرو غونچو نه ډک راوړي وسپرلي لاسونه د سرو غونچو نه ډک راوړي وسپرلي لاسونه او بیرته چې تللو رانه لاړلو خالي لاسونه او منجارې درومه د دې کلي زلمي جنګ لتلي منجارې درومه د دې کلي زلمي جنګ لتلي د دې وطن د پیغلو څه کوي کالي لاسونه مننه منجارې درومه د دې کلي زلمي جنګ لتلي د دې وطن د پیغلو څه کوي کالي لاسونه او دا د ګلونو کروندې کوي رنګونه شیندي دا د ګلونو کروندې کوي رنګونه شیندي دا چې غوڅ غوڅ په خاورو خړ دي د مالي لاسونه او زما په قوم کې د اجمل بابا د فکر زلمي زما په قوم کې د اجمل بابا د فکر زلمي یا قلم پیژني یا توره اتلي لاسونه او رکیب ستا په سر که تاج د ظلم وي نو وي ده رکیب ستا په سر که تاج د ظلم وي نو وي ده شته د سحر نسیم په سر د یوه والي لاسونه